ټپه داسې ده چې د ټپې خو شاعر نی معلومه. بیا هم په پښتنو کې ډېره مقبول صنف چې کوم دی دا ټپه ده، او که خیال مو کړي نو که بوډاګانې، که زلمي، که ماشومانې، که پېغلې، که نیمزالې، که بوډاګانې، که زمینداران، که دوکانداران، که څوک جنګ له ځي، که څوک سفر له ځي، که څوک د سفر نه راستنېږي، که اختر وي، که شوق، بهرحال بالکل که څوک چې کوم دی نو د خطیبانو په شان دي په ممبر ناست دي، هم پکې ټپه کولی شي. ځکه چې دا ټپه داسې ده که نه چې دې د ژوند بلا اړخونه چې کوم دي نو په خپله لمن کې رانغاړلي، څومره تاریخ یې پر خپله لمنه کې رانغاړلی دی. او لکه زموږ تاریخي ټپې، زموږ موسمي ټپې، زموږ د سپرلي ټپې، زموږ چې کوم دی نو د ژمي ټپې، زموږ د غم ټپې، زموږ د خادې ټپې. د غم ټپې اوس په ځینې کسان وي چې د غم ټپې څنګه داسې چل دی چې اکثر ساندې چې کوم وي هغه په ټپه کې کېږي که نه، د ټپې په شکل کې ساندې، نو دې ته بیا د غم ټپې ویلی شي که نه. خو یو خوندور څیز دی دی، خو د ټپې ذکر چې په بل یو صنف کې کېږي نو هغه ځان له یو خوند کوي. لکه ساده چې وایي که نه چې د ملکڼ په سر یو چغه که ټپه که یاره، د پښتونخوا سندرې هېرې نه کړي که نه، عابد صاحب وایي که نه. او بل غر صاحب د دغه سره د دې ټپې سره د شپونکي او د غره لمنې دا ذکر هم راځي. او بالکل بالکل که خیال مو کړي دا ټپه چې کومه ده دا ډېره پوچت آواز کېږي، د دې نوم نه هم ظاهره ده که نه. ټپه ورته وایي ولې خو تاسو ته پته تاسو په دوی باندې پاتې. ټپه ټکې لنډۍ دا چې کوم دي نو دا دې ته مختلف نومونه وایي که نه. اوس هم ډېر کسان دي هغه ورته ټپه نه وایي، ورته صرف تسمیه. لکه که تاسو زموږ د درنو اورېدونکو ته ووایه که نه، دې ته ګوره ټپه ورته وایي، مصرا ورته وایي، لنډۍ ورته وایي که نه، او ټکۍ ورته وایي. د دې شاته څه خبره داسې ده چې نو مصره ورته په دې وجه ویلی شي چې دا خوږه وي، خوږه. او دا مصري چې کوم دی نو دا چینو ته ویلی شي، خوږه وي، خوږه لګي په زړه باندې لګي، نو دا مصره ورته په دې وجه ویلی شي. بل دې ته لنډۍ په دې وجه باندې ویلی شي که د خیال کړي نو د مار یو قسم دی هغه لنډۍ. ځینې وخت کې خلک وایي د دې دوه سرونه دي، او ځینې وخت کې د مار نه د دې لنډۍ ګزار سخت وي. لنډۍ وخوري نو هغه اوبه هم نه غواړي که نه، لکه دغه نه جوړېږي که نه. نو دې ته دا لنډۍ په دې وجه وایي چې دا څوک واوري نو د عاشقانو په زړونو باندې د دې داسې ګزار وي لکه څنګه چې د لنډۍ باندې د لنډۍ ګزار وي که نه. ټپه ورته په دې وجه وایي چې د دې د ویلو په وخت سړی پرې غوږ لاسیخي او ټپۍ یې لکه دا غوږ ټپۍ که نه. ټکۍ چې کومه ده نو هغه هم ورته په دې وجه باندې وایي چې لکه د دې سره دا په زړونو له ټک ورکوي، د لټکې په شان ته چې کوم دی که نه، نو دا ټک ورکوي، دماغ له ټک ورکوي. صاحب داسې هم موږ اورېدلي دي چې لکه مصرا مصرا ورته ځکه وایي زنی تاسو خبره هم زنی خلکو کړې ده، مختلف بیان کړي دي، دا نه دا حرف اخر نه دی. د مصر توري ډېرې مشهور وي چې دا د مصرې توري په شان ته لالول ریبل کوي که نه. مصرې ورته ځکه وایي، او ټپه ورته وایي ځکه وایي چې د دې په ویلو باندې آواز ټپ کېږي، دا ډېره پوچت آواز کېږي که نه. نو خیال کړي ځینې سړی ټپه شروع کړي سر ته بیا ونه رسوي که نه، مرۍ ټپه شي او رامن شي غلي شي. او دا لنډۍ ورته وایي ځکه وایي ځینې خلک دا وایي چې د دې چونکې یو مصره لنډۍ که نه، د سر دویمه بیا اوږدوي. د دې د ټپې دوه مصرې وي، یوه لنډه وي، یوه اوږده وي. نو ځینې کسان ورته په دغه وجه باندې هم وایي.